سلام له خورشید دیوی بجی خبرون تا خراغل است. د بدخشان کران منجان ولسوالی بیر تا دی افغان زوکون لوری اونی ولشوا. دا ولسوالی چه نگ دید و میشه مخی دی طالبان پر دلی زو بریدونو که دی افغان زوکون لسواتی و بلاخران ننسهار دی پاتون کون که او افغان زوکون پا گرد عملیاتو که بیرتنی ولشوی ده. دی میل دفع وزارت ویان زیادی پا دی بیرتنی ونی عملیاتو که یو شمیر طالبان تمرجو بلاوختی او یا برخی هم تسلیم شوی خود کرشمیر پاره تروسط سه ندی ویل شوی. تا پتا سال که دا چه پا تیر و یو ونی که دغه ولایت وردوج او یمگان ولسوالی هم لطالبانو بیرتن نیول شوی دی. د کابل د سوداګرۍ او پانګونې خونې د مدیره پلاوی په دریم پړاو ټاکنو کې سید جمیل ساده د دغې خونې د مشر په توګه غوره شو. د دغې خونې مدیره پلاوی غړیتوب لپاره یوویشتو کسانو ځانونه نماندان کړي وو او له اتلسو کسانو به دوه کسان مرستیالان او پاتې نور به د دغه خونې د مدیره پلاوی د غړو په توګه غوره شي. په دې ټاکنو کې له دریشتو ولایتونو څخه باندې 2000 سوداګرو او پانګوالو ګډون کړی دی. دی ویل ده چې ښاغلی ساده د خورشید ګروپ بنسټ ایښودونکی او مشر هم دی. د چرګر ملي ادارې او کارکوونکی د ننګرهار په مرکز کې د نامعلومو وسلوالو لوري ووژل شو. د ننګرهار د امنیه قمندانۍ ویان زیاتوي دغه کس چې ډګروال محمد زمان نومېده نن سهار نږدې 8 بجې د جلال آباد ښار د دویمې ناحیې په شاوخوا سیمو کې په ډزو سره وژل شوی او بریدګر هم تښتېدلی دي. د دغې پېښې 2 ساعته وروسته د حملې ناحیې اړوند په چپرهار هډې سیمه کې یو بل کس هم په ورته برید کې وژل شوی او یو بل یې ټپي دی. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان د طالبانو پر وړاندې د بریدونو له ډیروالي خبر ورکوي. سکاټ میلر تېره ورځ په کندهار کې په یوې ناسته کې زیاته کړه تر هغې چې د سولې په خبرو کې ښکاره پرمختګ نه وي شوی دوی به له افغان ځواکونو سره یو ځای خپلو عملیاتو ته دوام ورکړي. له دې سره سم په افغانستان کې ناټو ملکي استازی وایي چې ډېر ژر به بین الافغاني خبرې پیل شي او له افغان ځواکونو سره هم په ګډه کار کوي څو دا خاوره له نړیوالو ترهګرو وساتي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د لوی منشي ځانګړی استازی وایي یوازې بین الافغاني خبرې کولی شي په دغه هیواد کې شخړې ختمې کړي. تدامي چې اماماتو تېره ورځ امنیه شورا ته د افغانستان په اړه په خپل راپور کې وویل د سولې په برخه کې د تېر یو کال هڅو په افغانستان کې د سولې راتګ ته هیله مندي ډېره کړې او په نږدې وخت کې د افغان حکومت او طالبان ترمنځ د مخامخ خبرو پر پیلدو هم ټینګار وکړ. ښاغلي اماماتو همداراز په ډاګه کړه چې د سولې په هره هوکړه کې باید بشري حقونه، بنسټیز حقونه او د رسنیو او د بیان آزادۍ په پام کې ونیول شي. نوموړي د افغانستان شخړې د حل لپاره د سیمې هیوادونو په ځانګړې توګه د ګاونډیو هیوادونو رول مهم او باثبت افغانستان د ټولو په ګټه وباله. او ملګرو ملتونو په افغانستان کې د رڼو او ټول شموله ټاکنو ملاتړ وکړ. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د لوی منشي ځانګړي استازي تدامي چې اماماتو تېره ورځ امنیه شورا ته د افغانستان په اړه په خپل راپور کې زیاته کړه چې له ټاکنو وروسته تر ټولو سخته چاره د ماتې قبلول دي، خو په وینا یې د ولسواکۍ په بهیر کې د دولت جوړونې تر ټولو مهم اصل همدا دی. ټاکل شوې د ولسمشرۍ راتلونکي ټاکنې د تلې پر شپږمه ترسره شي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا مو الله مل.